بسم الله الرحمن الرحیم زه ټول ناول د دې ګردې لکی ضلع ټولو قومونو شکریا ادا کوم چې دوره غټ مارجن سره یې موږ ته فتح راکړه. دویم چې کوم دا زه دا خواست کوم مینت کوم چې موږ خپله خوښۍ هغوی ډزو سره چې کوم ده نه منو کوو. نن بلا خلق راغلی وو ارچا غاړه چې توپک موږ خو کمپین دا کړی وو چې خلکو ته نه به توپک اخلو او قلم به لاس چې ورکوو او هر سړی چې کوم ده په خپلې مخې ډزې کړي دي میلمانه وو بې تپوسه دا ډزې کول دا ظلم ده زیاتوب ده. دا زموږ د منصور نه بالکل چې کوم ده مخالفه خبره ده. نو زه خواست کوم سبا بله ورځ چې څوک راځئ ما منت ته درته چې ما ډزې بندې کړي دي مکمل او چې چا مخ چې ډزې کړي دي زه د هغې مذمت کوم. او خوشي ډېرې طریقې دي په ډول باندې په تماشو باندې. نو سبا چې کوم تاسو څوره عزتمند درانه مېلمانه راځئ مهرباني وکړئ ډز بندي ده. او بل مسله چې کوم دی هغه داخلي باندې مو هم پابندي لګولې ده. نو لحاظه پارکینګ مو زما د بنګلې نه مخ شي پارکینګ مو جوړ کړی ده. هلته به ګاډی ودروئ مسله خلک خپل ګاډو چې ناشتي او اصله چې کوم ده آبا نه راوړئ. دا د دې ټولو خلک جان او مال لپاره خصوصا جان لپاره چې کوم تحفظ لپاره موږ دا کړي دي. نو زما به معذرتي که چاته تکلیف رسي ډېره مننه.